د خبرونو سر ټکی. د جین واغ ونډې د جوړېدو په درشل کې سویس ته د حکومت د مشرانو سفر. نړیواله ټولنه به په دغه غونډه کې د سولې او ټیکاو په برخه کې خپلې ژمنې افغانانو ته وړاندې کړي. فراه کې د طالبانو له کمین سره د امنیتي ځواکونو د کاروان مخامخېدل. دغه پېښه کې 22 امنیتي ځواکونو ته مرګ ژوبله اوښتې، خو امنیتي چارواکو تر اوسه په دې تړاو څه نه دي ویلي. د ولسي پاڅون ځواکونو د یوه قومندان د نیولو پر وړاندې غبرګونونه. لاریون وال د دغه قومندان پر خوشي کېدو ټینګار کوي. سلامونه، د دولسو خبر کې له ما خاطره صفای سره تم شئ. اوس هم بشپړ خبرونه او شننې. فراه کې د ملي امنیت د آمریت مرستیال لیږدونکی کاروان چې د جویان پر لور روان و د طالبانو له کمین سره مخ شوی. د فراه ولایتي شورا غړی دادالله قانع وایي د طالبانو د کمین په ترڅ کې د څو لوړ پوړو پوځیانو په ګډون 12 سرتیرو ژوند بایللی او د ملي امنیت د مرستیال قادر جان په ګډون 15 تنه نور یې ژوبل شوي دي. د ټاپیانو وضعیت د ډاډ وړ بلل کیږي او اوسمهال مرکزي روغتون ته استول شوي. ښاغلی قانع زیاتوي چې مرستندوی ځواکونه د سیمې پر لور روان شوي، خو تر اوسه نه دي رسېدلي او د وژل شویو سرتیرو جسدونه سیمه کې پاتې دي. هڅه مو وکړه څو په دې تړاو د امنیتي بنسټونو او سیمه ییزو چارواکو سره اړیکه ونیسو، خو څوک ځواب ویلو ته چمتو نه شول. ولسمشر محمد اشرف غنی د یو لوړ پوړي دولتي پلاوي په مشرۍ د جنوا په غونډه کې ګډون په موخه سویس ته سفر وکړ. ښاغلی غنی به د دغه سفر په ترڅ کې د جنوا په عمومي غونډه کې د ګډون او وینا تر څنګ د ګډون کوونکو هیوادونو له چارواکو سره دوه اړخیزې کتنې هم ولري. له دې سره اجرایي رئیس عبدالله عبدالله هم د جنوا په غونډه کې د ګډون په موخه پرون سویس ته سفر وکړ. سره له دې چې دغه غونډه د بهرنیو چارو د وزیرانو تر کچې ده، خو د افغانستان له خوا دغه غونډه کې ولسمشر محمد اشرف غنی او اجرایي رئیس عبدالله عبدالله ګډون کوي. له دې سره یوناما یا د ملګرو ملتونو د مرستیالۍ پلاوي دفتر وایي نړیواله ټولنه د جنوا په غونډه کې د سولې او ټیکاو په برخه کې خپلې ژمنې به افغانانو ته وړاندې کړي. د یوناما د اعلامیې پر بنسټ دغه غونډه به افغانستان ته د 15,200,000,000 ورکړل شوې ژمنې حساب ورکولو لپاره مهمه وي، او دغه راز د 2020 کال غونډې په اړه به هم بحثونه وشي. فساد پر وړاندې مبارزه، ټاکنیزو برخو کې سمون، اقتصادي، عدلي او سیاسي پروسه کې ښځو ته د ډېرې ونډې ورکړه هغه ټکي دي چې نړیواله ټولنه یې افغانستان څخه تمه لري، او د افغانستان حکومت به دغو برخو کې د خپلو لاسته راوړنو رپورټ نړیوالو ته وړاندې کړي. دغه دوه ورځنۍ غونډه کې به د سولې په اړه هم ځانګړې ناسته ترسره شي. پر دغې موضوع به ډیر بحث ولرو د اجرایي ریاست سلاکار پاینده محمد حکمت سره. مننه ښاغلی حکمت چې وخت مو راکړی. سره له دې چې د غونډه کې به تر ډیره د نړیوالو تمې به د افغانستان چارواکو هغه مستند رپورټ ته وي چې ترې غوښتل شوي دي د ترسره کیدونکو او ترسره شویو مرستو په بدل کې. اوس دغه د هیواد دوه لوړ پوړي مشران له کومو لاسته راوړنو سره دغه غونډې ته تللي؟ ډیره زیاته مننه خاطره جانې. تاسې پوهیږئ چې په بروکسل او وارسا کنفرانس کې د افغانستان حکومت له نړیوالې ټولنې سره په شپږو عمده مواردو کې
ژمنه کړې وه چې دوی به په دغه برخو کې اړین اصلاحات رامنځته کوي. یو له هغې نه د ټاکنیز اصلاحات و، د فساد سره مبارزه وه، د ښځو د مالي پیاوړتیا وه، د ښځو په سیاسي او دولتي چارو کې د ګډون د ونډې زیاتوالی و، او دغه راز په عدلي او قضایي ارګانونو کې اصلاحات و. خوشبختانه د افغانستان حکومت په دغه مواردو کې تقریبا شاوخوا 200 تقریبا د پام وړ اصلاحات راوستي، او زموږ تمه دا ده چې په دغه 200 مواردو په وړاندې کولو سره به نړیواله ټولنه په دې قانع شي چې د افغانستان حکومت په دغه تیرو څلورو کلونو کې څه کړي. تاسې پوهیږئ چې دا کنفرانس د افغانستان لپاره د مرستو یا د کومک د غوښتنې کنفرانس نه دی، مشخص ایجنډا لري چې لومړی ایجنډا یې دا ده چې د افغانستان حکومت ښغلی به حکمت پر ایجنډا به هم بحث ولرو. خو اوس کوم مستند رپورټ چې باید د حکومت مشران یې نړیوالو ته وړاندې کړي له کومو مهمو لاسته راوړنو سره دي، او هغه مستند به څه ډول وي؟ تاسې پوهیږئ چې په دغه ټو شپږو عمدو مواردو کې چې ما یادونه وکړه د پام وړ پرمختګ شوی دی. مثلا د ښځو سیاسي مشارکت که تاسې وګورئ، خوشبختانه په کابینه کې د ښځو وزیرانو ونډه زیاته شوې، همدا ډول له هېواده بهر زموږ خویندې د سفیرانو په توګه ګمارل شوي دي، او همدا په همدې ترتیب په محلي حکومتوالۍ کې د ښځو فعالیت ډېر شوی. یو مورد یې همدا دی. دویمه دا ده چې اړین اصلاحات تاسو ول په انتخاباتو کې له ټکنالوژۍ کار واخیسته، نوملړ جوړ شو، کمشنران نوي شول، دا چې هلته ښغلی حکمت نیوکې شته دي. فساد پر وړاندې مبارزه چې باید به حداقل ته رسېدلې وای لا هم په همدغو دولتي بنسټونو کې لیدل کېږي. موږ له یوې محکمې پرته د نورو لوړپوړو چارواکو د محکمې شاید نه یو تر څنګ یې چې تر ډېره ویل کېږي دغه اداري فساد د لوړپوړو چارواکو لخوا ترسره کېږي، ترسره شوي دي. تر دې دمه تر څنګ یې ښځو برخې په اړه که یادونه وکړو، تر اوسه هم موږ ښځې په هغسې چې باید پرمختګ کړي وای سیاسي ونډه یې درلوده، د شنونکو پاند چې سمبولیکه ونډه لا هم لري، او تر څنګ یې داسې نور موارد امنیتي وضعیت لا د هېواد خراب شوی دې ته ورته نورو مواردو کې چې کوم معیارونه ورته ټاکل شوي وو په هغې کچې نه دي شنونکي په دې باور دي. ګورئ، د ښځو ونډه که تاسې یا شنونکي سمبولیکه یادوي، په کابینه کې درې وزیرانې برحالې لرو، دا خو سمبولیکه نه شي کېدلی. نو وزارت خو اجرایوي چارې دي او وزیر وي خپل صلاحیتونه لري، نو دا سمبولیکه نه ده. همدا ډول موږ ګڼ شمېر سفیرانې لرو خویندې، دې تر څنګ یعنی په خاروالیو کې د لومړي ځل لپاره تاسو شاهد یاست چې د فساد په برخه کې راځم، د افغانستان حکومت مشخص عدلي او قضایي مرکز شروع کړی او ډېر په چټکۍ خپل کار پیل کړی. د هغه لوړپوړو چارواکو چې په فساد کې ښکېل وو له پخوانه تر اوسه، د هغوی دوسیې د څېړنې لاندې دي، او تاسې به یې زر له نتایجو خبر شي چې څوک به په بند محکوم شي او د عدلي او قضایي تعقیب لاندې به ونیول شي او په ټول به قانون یو شان عملي شي. یعنی دغه شته لاسته راوړنې چې د حکومت یې لري نړیوالو ته به د قناعت وړ وي، او دوی به وشي کړی د هغوی پام نورو مرستو او د دوی نورو همکاریو ته راجلب کړي. زه باوري یم چې په دا تېرو څلورو کلونو کې چې د ملي یووالي حکومت کوم فعالیتونه کړي، کومې لاسته راوړنې لري، دا د هېواد دننه او د هېواد بهر ملموسې دي او نړیوال په دې قانع کېدای شي. یعنې په دغه شپږو عمده مواردو کې 200 اړین اصلاحات راوستل دا ساده خبره نه ده. تاسې وګورئ، پخوا د ښځو ونډه وګورئ په دولتي ادارو کې، اوس د ښځو ونډه وګورئ په دولتي ادارو کې، پخوا د ښځو غږ وګورئ څومره، اوس د ښځو غږ وګورئ څومره قوي دي. همدا ډول د ښځو د اقتصادي پیاوړتیا په برخه کې دولت بېلابېل پروګرامونه پروژې په کار اچولي دي. د دې تر څنګ ټاکنیز اصلاحات وشول، رامنځته شول، دا چې تنبلي وشوه یا هلته ظرفیت موجود نه و، حکومت یو ډول د نړیوالو نیوه کراونه پاروي نه، حکومت دلته یو تفکیک باید وشي. د افغانستان حکومت د ټاکنو په چارو کې اجرایوي مداخله نه کوي، او نه دا د افغانستان د حکومت صلاحیت دی. ولې سهولتونه ورکوي؟ څه چې د ټاکنو خپلواک کمیسیون غوښتي، د افغانستان حکومت په خپل وخت هغه د کمیسیون په واک کې ورکړي. دا چې په کمیسیون کې تنبلي وه یا له هغه شته امکاناتو لازمه فایده ګټه وانخیستل شوه یا په سمه توګه وسایل استعمال نه شول، دا باید د ټاکنو خپلواک کمیسیون د افغانستان ولس ته جواب وایي چې دوی ولې دا تنبلي وکړه، ولې دا لټي وکړه. اوس په دې غونډه کې چې ولسمشر به په عمومي غونډه کې په څرګندونې ولري، د غونډې هغه د عمومي غونډې اجنډا وي څه دي، او تر څنګ یې په څنډه کې به یې پر کومو مواردو بحث وشي؟ هغه موارد چې د افغانستان
وضعیت سره په تړاو کې وي. یو شی چې ډیر مهم دی د افغانستان حکومت ته، او دا تقریبا د افغان ولس لپاره ښه زیری دی چې موږ د بدلون د مثبت بدلون خواته روان یو. هغه دا ده چې پخوا به په دغسې کنفرانسونو کې موږ کومکونه غوښتل، خیرات به مو غوښته، ولې خوشبختانه دا ځل موږ ځواب ورکوو چې د نړیوالې ټولنې موږ ته څومره پیسې راکړي، هغه پیسې چیرته لګېدلي، او په افغانستان کې په کومو برخو کې څومره پرمختګ شوی دی، څومره ستونزې لا په مخ پرتې دي. دا یو ښه بدلون دی چې د دې کنفرانس عمده ایجنډا همدا ده. ولې د دې تر څنګ د اقتصادي ودې له لاسته راوړنې سره هم ځي؟ یعنی بالکل طبیعي ده. او دویمه دا ده چې په دې کنفرانس کې به د افغانستان د سولې او د ټیکاو په اړه بحث وشي، او د دې تر څنګ به د غونډې په حاشیه کې د پوهنې د ښه والي لپاره، منطقوي انکشاف لپاره، اقتصادي پیاوړتیا لپاره په دې کنفرانس په حاشیه کې بېلابېل بحثونه وشي. په دغه غونډه کې د افغان حکومت مشرانو اساسي غوښتنې له نړیوالو څخه سوي ده چې د افغانستان د سولې او ټیکاو په تړاو هلته عمومي غونډه کې ځانګړی بحث کیږي. نو د افغانستان وضعیت چې په دغو وروستیو کې د سولې له خبرو له نږدې کېدو سره د جګړې ډګرونه هم موږ ګورو چې پکې جګړې لا پسې تودې شوې دي. د افغانستان د سولې په برخه کې د افغانستان د حکومت موقف بیخي واضح دی. هر چیرته هر څوک چې مذاکرات کوي، ښه خبره ده، افغانان استقبالي، د افغانستان حکومت استقبالي، سوله خشه، او دا یو اړتیا ده. ولې د سولې مدیریت باید د افغانانو په لاس کې، د مخامخ بین الافغاني مذاکراتي، او دا ډول د سولې په برخه کې چې هر څه کېږي باید له ولس سره شریک شي، هیڅ شی پټ نه وي، ځکه چې سوله د ولس غوښتنه ده او د ولس اړتیا ده. نو په کار ده چې د سولې په برخه کې د افغانستان حکومت مستقیما شریک اوسي. اساسي غوښتنې چې د افغانستان په تړاو یې له نړیوالو کېدای شي د حکومت چارواکي وغواړي، هغه به څه وي؟ په دې کنفرانس کې خوشبختانه چې موږ هیڅ داسې غوښتنه نه لرو چې هغه د تیرو کنفرانسونو په څیر وي. دا ځل د افغانستان حکومت نړیوالې ټولنې ته چې په دغه کنفرانس کې به شاوخوا د 12 هیوادونو د بهرنیو چارو وزیرانو او سیاسي نمایندګانو همدا ډول د 15 مرستندوی ادارو استازي ګډون لري، د افغانستان حکومت ځواب ورکوي. نو د خوشحالۍ خبره دا ده چې کله د افغانستان حکومت د دومره ډیرو بهرنیو استازو په حضور کې ځواب ورکوي، دا د دې معنی دا ده چې په افغانستان کې پرمختګ شوی او د افغانستان حکومت لاسته راوړنې لري. نو دوی په ډیر جرأت سره د ځواب ورکونې میز ته ودرېږي او نړۍ ته د دې ځواب ورکوي چې په افغانستان کې پرمختګ شوی، ستاسو راکړې مرستې په کومو مواردو کې مصرف شوي دي، د هغې تفصیلات ورکوي. دې تر څنګ د بشري حقونو څار بنسټ یوه غوښتنه دا وه چې د جنوا په غونډه کې د بشري حقونو پر مسایلو هم، په ځانګړې توګه د افغانستان د بشري حقونو پر مسایلو هم تمرکز وشي، ځکه چې تر دې دمه د افغانستان حکومت نړیوال متحدین د افغانستان کې د ترسره شویو بشري حقونو نقضینو دوسیې په تړه حکومت څیړنه نه ده کړې، او په دې تړه کوم پرمختګ هم نه لیدل کیږي. ټول هغه کسان چې په افغانستان کې په فساد کې ښکیل دي او یا د بشر حقونه مات کړي، نقض کړي دي، تاسو پوهیږئ چې د عدلي د مرکزی عدلي لخوا به هغه د هغوی دوسیې تعقیبیږي. او طبیعي ده چې په دې برخه کې د افغانستان حکومت په هر قیمت چې وي قانون پلی کوي. تاسو په نږدې ورځو کې شاید یاست چې له بېلابېلو ولایتونو یا هغه وسلوال کسان ونیول چې هغوی د قانون خلاف خلک ځورول، د قانون خلاف یې وسلې استعمالولې، او دا په یو ځل دا ټول کارونه ممکن نه دي. په آسته آسته موږ د اصلاحاتو بهبود خواته روان یو. موږ پخوا په تیرو نورو غونډو کې، نړیوالو غونډو کې چې ترسره کېدي، د حکومت چارواکو ته په یو ډول په هغسې نظرې چې باید درلودلی وای نړیوالو نه لرلو، داسې نیوکې راپارېدلې وې، داسې بنځونه هم خپاره شول. خو اوس تر څنګ یې څه فکر کوئ چې حکومت له دغو شته لاسته راوړنو سره یو په دغه غونډه کې چې څرل دی چې د بهرنیو چارو د وزیرانو غونډه ده، خو د افغانستان لوړ پوړي چارواکي پکې برخه اخلي، د نړیوالو لیدلوری به د افغانستان په تړاو څومره بدل کړي، او تر څنګ یې څومره د افغانستان وضعیت بدلون لپاره هیله مندي د دغې غونډې له ترسره کېدو سره رامنځته کېدای شي؟ د افغانستان په اړه چې څومره کنفرانسونه جوړیږي او هر چېرته جوړیږي، طبیعي ده چې دا د افغانستان په ګټه دي. د افغانستان د حکومت د سیاسي او امنیتي او اقتصادي ثبات لپاره خلابې کېدای شي، او خوشبختانه چې زموږ په مشرانو کې دا وړتیا شته چې د نړیوالو ذهنیت د افغانستان په لور راوړی لکه د پخوا په څیر، او تر دې دمه زموږ متحدین د افغانستان د حکومت تر شا ولاړ دي، او تمه کېږي چې یو ځل بیا
وخت چې د افغانستان حکومت د هغوی د مالی لګښتونو او یا د هغوی د ورکړل شویو پیسو ځواب ورکي، یا هغه موارد چې د افغانستان حکومت په تیرو کنفرانسونو کې له نړیوالې ټولنې سره ژمنه کړې وه دوی ځواب ورکوي، نو طبیعي ده چې دا د اعتماد سازۍ او د اعتماد د لا پیاوړتیا لپاره ښه فرصت دی او زموږ مشران دا ظرفیت لري چې له دې نه لازم او د هېواد وضعیت کې به بدلون راولي. طبیعي ده، طبیعي ده چې مثبت بدلون به راشي. د اجرایي ریاست سلاکار پاینده محمد حکمت، لشتنه مننه کور ودان. راتلونکو څو شېبو پورې د ولسمشرۍ ټاکنو تر سره ویکي د درې میاشتنۍ ځنډ احتمال، خو حکومت بیا د دغو ټاکنو تر سره وي لپاره پر پخوانۍ اعلان شوې نیټې ټینګار کوي. د خبرونو دوام، د کابل یو شمېر اوسیدونکي له پرونه د ولسي پاسون ځواکونو د یوه قومندان د نیول کېدو خبر له خپرېدو وروسته واټون ته راووتل چې تر ننه دغه لاریون روان دی. لاریون وال د میدان وردګو ولایت د سیمه ییز قومندان علي پور پر خوشي کېدو ټینګار کوي او خبرداری ورکوي که چیرې دغه قومندان خوشي نه شي خپلو لاریونونو ته به دوام ورکړي. تېره ورځ پولیسو سره د لاریون والو د ښکېلېدو په ترڅ کې څو سرتېري ټپیان شوي دي، سره له دې چې لاریون وال وایي چې د امنیتي ځواکونو د ډزو له کبله څو لاریونوال هم ټپیان شوي دي، خو د کابل امنیه قومندان ټینګار کوي چې امنیتي ځواکونو تاوتریخوالی نه دی کړی. بل لوري د کورنیو چارو وزارت لاریونوالو ته خبرداری ورکړی چې د نظم ګډوډولو او یا هم عامه شتمنیو ته د زیان رسولو پر مهال به له جدي چلند سره مخ شي. ورته مهال د ولسمشرۍ ماڼۍ دویم مرستیال د دغه سیمه ییز قومندان د نیول کېدو موضوع پر سوله ییزې حل لارې ټینګار کوي. د قومندان علي پور د نیول کېدو پر وړاندې د پلازمېنې د یو شمېر اوسېدونکو قهرجن اعتراض. د کابل یو شمېر اوسېدونکي پرون د ولسي پاسون کوونکو د یو قومندان د نیول کېدو خبر له خپرېدو وروسته لارو کوڅو ته ووتل. د کابل د لویدیځ یو شمېر اوسېدونکي دغه سیمه ییز قومندان د حکومت ملاتړی او د هېواد د مرکزي برخو د امنیت ستنه بولي. ښکاري امنیتي ځواکونو د لاریون کوونکو خورولو لپاره هوایي ډزې هم کړي دي، خو اعتراض کوونکي د علي پور پر خوشي کېدو ټینګار کوي. سه نفر یا دو نفر زخمي شوه، قدم ارمي زدن، یک از کوچه گلخانه، یک نفر دمدان کوچه زخمي شوه. خود دو نفر حالم در اینجا پولیس داره انداخت نظر مردم. خود در کابل در پولیس قماندان وی امنیتی زواکون و توتریخوال تا لس نده چوله. در کابل در پولیس ویان وی چی در اعتراض کوونکو توتریخوال لامله چو تن سرتیری هم تپیان شویدی. بلخوا در کورنه و چار وزارت وی اعتراضونه باید لوران دین امنیتی زواکون سره هم غگیشی. دغه وزارت له لاریون کوونکو غواړي چې له هر هغو کړنو نه ډډه وکړي چې د خلکو شتمنیو ته زیان رسیږي او یا د خلکو د تګ راتګ پر وړاندې ستونزو جوړوي، خو سرغړوونکو سره د جدي چلند خبرداری هم ورکوي. د کابل ترڅنګ د بلخ، بامیانو او دایکندي ولایتونو کم یو شمېر کسانو د همدې خبر په غبرګون کې اعتراض کړی دی. علي پور ګناه سي است په خاطر از کی رفت از مردم خود دفاع کده دا به سود رفت که طالب جنگیده دا جوغری رفت که طالب جنگیده دا غزنی رفت که طالب جنگیده. به حکومت هشدار میدیم که نظام نیم بند به دست خود خراب نکنه. علی پور حامی نظام بوده، تا هنوز یک عسکری را نکشته و رای کس را نگرفته و همچنان همیشه با تروریست جنگیده. اگر قرار باشه هر کسی با تروریست بجنگه دستگیر شوه که به همه ما را بگیره، تمام ملت بگیره، ما را بگیره. بلخوا د ولسمشر د دویم راستیال سرور دانش دفتر د وی خبر پاڼې په خبرولو سره ویلي چې د معترضینو له استازو سره په لیدنه کې د حکومت او امنیتي ځواکونو سره د دغه قومندان د دوامدارې همکارۍ د زمینی په تړاو خبرې کړې دي. ښاغلي دانش منه کړې چې دا قضیه د خلکو د استازو او علي پور پر وړاندې او د اړوندو ادارو په مرسته په بنسټیز ډول حل شي. همداشان د سولې د عالي شورا مشر کریم خلیلي د علي پور نیول کېدل ناسم بللي، ویلي دي چې دا کار د خلکو او حکومت ترمنځ د واټن د زیاتېدو لامل ګرځي. د اجرایي ریاست دویم مرستیال هم د دغه سیمه ییز قومندان د خوشي کېدو غوښتنه کړې. قومندان علي پور پرون د کابل دشت برچي سیمه کې د امنیتي ځواکونو له لورې ونیول شو. د یادولو ده چې امنیتي ځواکونه څه موده وړاندې هم غور کې د دغه سیمه ییز قومندان د نیول کېدو هڅه کړې وه، خو بریالي نه شول.
له دې سره د ناټو او امریکایي ځواکونه د قمندان علي پور په نیولو کې هیڅ ونډن نه لري. رپورټونه رسوي چې افغانستان کې میشت امریکایي ځواکونه یو ویاند د بارنیو ځواکونو لخوا د نوموړي د نیولو په تړاو ګونګوسیره دوي. د کابل امنیه قمندان پرون وویل چې علي پور ملي امنیت او د پولیسو ګډو عملیاتو په ترڅ کې دشتبرچي کې د دیارلسمې امنیتي حوزې اړوندو څخه نیول شوی دی. قمندان علي پور چې نوم وته په شمشیر دی د افغانستان په یو شمیر برخو کې د ملکی کسانو په ربړونې او د غیر قانوني وسلوالو کسانو په درلودو تورن دی. افغان چارواکو ویلي چې د نوموړي د نیول کېدو حکم د لوی څارنوالۍ لخوا ورکړل شوی دی. د ټاکنو خپلواک کمیسیون د 15 ولایتونو د ټاکنو لومړنۍ پایلې له اعلان وروسته پرون هم د پنجشیر، کاپیسا، لغمان، زابل او نیمروز ولایتونو لومړنۍ پایلې اعلان کړې. د ټاکنو خپلواک کمیسیون مشر وایي چې د نورو ولایتونو لومړنۍ پایلې هم ډیر ژر اعلانېږي. ښاغلی سیاد د ټاکنو پایله کې د ځنډ لامل دقت او روڼتیا بولي. له دې مخکې کمیسیون د دایکندي، بامیان، روزګان، جوزجان او فراه ولایتونو د پارلماني ټاکنو لومړنۍ پایلې اعلان کړې وې. که څه هم د لومړنیو پایلو اعلانولو لپاره له وروستۍ ټاکل شوې نیټې نه درې ورځې تیرې شوې، خود ټاکنو خپلواک کمیسیون تیره شپه د پنجشیر، نیمروز، کاپیسا، لغمان او زابل ولایتونو لومړنۍ پایلې اعلان کړې. له لغمان ولایت نه منیر ترخیل، محمد رفیع مموزی، محمد عالم قرار او میرمن صافی. له کاپیسا نه میرداد خان نجرابی، میر حیدر افزلی، اقبال صافی او خدیجه الهام خلیلی. له پنجشیر نه زلمی نوری او راحله سلیم. او له نیمروز ولایت نه فریده حمیدی او ګل احمد نورزاد د پارلماني ټاکنو احتمالي ګټونکي دي. د ټاکنو خپلواک کمیسیون مشر ټینګار کوي چې لومړنۍ پایلې د دقت او روڼتیا له امله په ځنډ سره اعلانېږي. وعده ما ایسته کې با تمام شفافیت کار ما دوام داره و دریجه از شفافیت کامل استفاده صورت میگیره و به ملت افغانستان از طریق رسانه های محترم باز هم وعده میتیم که رای هیچ کس ضایع نخواهد شد و حق به حقدار میرسه. لومړنۍ پایلو اعلانولو لپاره له ټاکل شوې نیټې نږدې 15 ورځې تیرې شوې دي، خو دغه کمیسیون تر اوسه توانېدلی چې یوازې د 10 ولایتونو پایلې اعلان کړي. د ولسمشرۍ ټاکنې به له درو میاشتو ځنډ سره ترسره شي. یوه سرچینه یک تلویزیون ته وایي چې دغه درې میاشتنی ځنډ د هممهاله څلورو ټاکنو یعنی د ولسمشرۍ، ولایتي شورا، ولسوالیو شوراګانو او غزنی ولایت پارلماني ټاکنو ترسره کېدو په موخه رامنځته شوی. سره له دې چې د ټاکنو خپلواک کمیسیون دغه درې میاشتنی ځنډ په رسمي توګه نه ردوي او نه هم تاییدوي، خو ولسمشرۍ ماڼۍ ټینګار کوي چې حکومت د راتلونکي کال وري میاشتې په پای کې د ټاکنو د ترسروي پلوی دی. له دې سره اجرایي رئیس هم د لنډمهالې ادارې د رامنځته کېدو مخالف دی او د ولسمشرۍ ټاکنو پر ترسروي ټینګار کوي. د حمل یو در شمه د راتلونکو ولسمشریزو ټاکنو تر سره کېدو لپاره ټاکل شوې نیټه ده، خو اوس ویل کېږي چې دغه ټاکنې به د سرطان په 28 نیټه تر سره شي. یک ټلویزیون ته یوه سرچینه وایي دغه ټاکنې د ولایتي شورا، ولسوالۍ شوراګانو او د غزنی پارلماني ټاکنو یو ځای تر سره کېدو لپاره ځنډیږي، خو پر ټاکنو څار بنسټونه وایي چې د ټاکنو خپلواک کمیسیون دا وړتیا نه لري چې یو مهال ټولې ټاکنې ترسره کړي. باور مې است کې کمیسیون نمیتونه چار انتخابات همزمان دایر بکنه و در این مورد باید تجدید نظر شد. خکاری چه دغه ځنډ د سولې هڅو پورې هم تړاو لري. له دې وړاندې امریکایي رسنۍ داسې رپورټونه خپاره کړي وو چې امریکا د سولې خبرو پایلو ته د رسېدو لپاره غواړي چې ولسمشریزې ټاکنې وځنډوي، خو پوښتنه دا ده چې پر ټاکنو کې درې میاشتې ځنډ کولی شي د سولې خبرو سره مرسته وکړي. میدانه کې صلح پیشرفت داشته باشه یا بحث اداره موقت میدانه که جدیتر شوه و یا ای که تکت های بهتری در این شش ماه ساخته شوه که یک مقدار اعتماد ملی و بین المللی را کسب بکنه. با وضعیت فعلی چه در سطح حکومت و چه هم در سطح احزاب سیاسی بسیار دلگرم کننده نیست.
د ټاکنو خپلواک کمیسون وایي چې د ټاکنو د ځن موضوع تخنیکی برخې پورې تړاو لري او وایي چې په دې تړه وروستۍ پریکړه نه ده نیول شوې. فعلا بحثا جریان داره اما بحث نهایی نیست. فعلا این طرحها احتمالی است. برای برگزاری انتخابات ریاست جمهوری حکومت آمادگی لازم و تعهد لازم بر از او داره و خواهان عزیز که انتخابات ریاست جمهوری به تاریخ 31 عمل 1398 که از سوی کمیسیون اعلان شده برگزار شد. په ورته وخت کې اجرایي رئیس د افغانستان پولیس سره د مرسته کوونکو هیوادونو په ناسته کې د موقت ادارې جوړښت سره مخالفت کوي. د هغه په باور د ټاکنو ترسره کېدو پرته بله هیڅ لار نشته. بحث هایم در جامعه است در مورد اداره موقت، اداره غیر موقت، تمام اینا راه دوام پروسه سیاسی انتخابات و برگزاری انتخابات است. وقتی اگر انتخابات از سر را به دور بکنیم، تمام پروسه، تمام امی جریان که آمده مشروعیت خود از دست میده. اوس باید پتا مشو چې د ټاکنو خپلواک کمیسیون په ټاکنو کې درې میاشتنی ځنډ کله په رسمي ډول اعلانوي، خو تر ټولو مهمه پوښتنه دا ده چې آیا د ټاکنو خپلواک کمیسیون کولی شي هم مهاله څلور ټاکنې ترسره کړي؟ د تلی اته ویشتمې ټاکنو په اړه د خلکو شکایتونه په رڼه توګه څېړل کېږي. د ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون مشر دغه راز وایي هغوی چې شکایتونو ته د رسیدنې په اړه د ولایتي دفترونو پریکړې پر وړاندې اعتراض ولري، د کمیسیون مرکزي دفتر د لاروڼوالي ټینګښت په موخه د استیناف غوښتنې په پړاو کې به هغوی ته رسیدنه وکړي. تر اوسه د ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون ولایتي دفترونو پریکړې پر وړاندې څلور سوه اووه څلوېښت اعتراضونه ثبت شوي دي. او راتلونکو څو نورو شیبو پورې د افغانستان وګړي طالبانو سره د سولې اصلي بایلونکي. د ملي امنیت پخوانی سلاکار وایي پر هیواد د ترهګرۍ د ملاتړو واکمني به خلک له ماتې سره مخ کړي. د جګړې مدیریت سولې ته د لاس موندلو لپاره. ولسمشر غني وایي د سولې وروستۍ هڅې دې د هیواد د پوځیانو چمتووالي کې کموالی نه راولي. د افغانستان خلک به د هغې سولې اصلي بایلونکي وي چې د ترهګرۍ ملل منیدو په بیه رامنځته شي. د ملي افغانستان او هند په څلورمه غونډه کې د هغه څه په اړه چې د هیواد د سیاسي فضا طالبانیزه کیدل بولي وایي پاکستان ترهګري د ابزار په توګه د افغانستان او هند پر وړاندې کاروي. بل لوري افغانستان کې د هند سفیر وایي چې هیواد یې د افغانستان په مشرۍ د سولې ملاتړ کوي. د غونډه کې چې د افغانستان، هند او امریکا پر جیوپولیټیکو بدلونونو هم بحث وشو، د هند سفیر ډاډ څرګندوي چې دې برخې طرحې هم څاري. له دې سره د ملي امنیت پخوانی مشر امرالله صالح هم د سولې راوستو لپاره د حکومت د هڅو پر څرنګوالي نیوکې سره حکومت کې د یو شمیر کړیو ماته روحیه د هیواد فضا د طالبانیزه کېدو لامل بولي. د افغانستان د ستراتیژیکو مطالعاتو انسټیټیوټ کې د افغانستان او هند څلورم امنیتي ناسته. ډاکټر رنګین د اتفر سپانتا د هغه څه له امله چې دی ورته د هیواد د سیاسي فضا طالبانیزه کېدل بولي اندېښنه لري. دی وایي په هغه صورت کې چې سوله په افغانستان کې د ترهګرو د ملاتړو د حاکمیت په قیمت راشي، نو د دغې سولې اصلي بایلونکي به د هند او افغانستان وګړي وي. اما سول اگر به بهای استقرار سلطې مجدد حامیان تروریزم بر افغانستان تحقق یابد، بازنده اصلی آن مردم افغانستان صلح و ثبات منطقه‌ای و ثبات جمهوری هند خواهد بود. د ملي امنیت پخوانی سلاکار د افغانستان او هند ترمنځ ستراتیژیکو همکاریو ته په نیوکې سره وایي افغانستان په ښکاره د هند د دوستۍ قیمت ورکوي، خو هند هغه شان همکاري چې باید کړی وای نه دی کړی. د ښاغلي سپانتا په باور ترهګري یو دولتي توکی دی چې د هند او افغانستان پر وړاندې کارول کیږي. تروریزم عمدتاً برخواسته از بحرانهای اجتماعی و تنشهای ایدئولوژی که درون افغانستان نیست. این تروریسم ابزار دولتی است که جمهوری اسلامی پاکستان علیه افغانستان و هند
از آن بگونی لاینقطع پیگیر و همواره استفاده میکند و استفاده هم خواهد کرد. د ملي امنیت پخوانی مشر امرالله صالح هم د حکومت د داخلي کړې ماته شوې روحیه چې د ده په وینا د خلکو ملاتړ نه لري د سیاسي فضا د طالبانیزه کېدو عامل بولي. ښاغلی صالح وایي طالبان افغانستان لپاره هیڅ کومه نوې طرحه نه لري او که چیرې له دې ډلې نه تاوتریخوالی وویستل شي نو بل هیڅ پروګرام نه لري. آیا ما از طالبانی شدن فضا باید نگران باشیم؟ دقیقا وایی برمیگرده به روحیه شکسته یک تعداد علاقات که داخل حاکمیت هستند و اینا چون پایگاه قوی سیاسی ندارن تبلیغات بالایشان تاثیر زیاد میکنه و هی گفته روان هستند که راه حل نظامی وجود نداره. دغه نسته که چه ترهگرو سر مبارزه هند او د جیوپولیتیکو ایتلافونو سره د همکاری پر پرختیا خبری کیگی. د افغانستان د استراتیژیکو مطالعاتو مشر د افغانستان پر وړاندې د ایتلافونو جوړیدو ته اندیښمن دی. دی د امریکا پښتون کې د افغانستان او هند پر محور د ایتلاف پر جوړیدو ټینګار کوي. پاکستان میبینیم در همکاری با چین، در همکاری با روسیه و در جاهای در همکاری با ایران هست که ما یک ائتلاف میبینیم که بر علیه منافع افغانستان هست و ما باید ائتلاف خود خور بسازیم که ائتلاف محور ائتلاف افغانستان و هند است و ضلع سوم از او ایالات متحده امریکا است. بلخوا کابل که ده هند سفیر در افغانستان په مشرۍ د سولې د بهیر پر ملاتړ ټینګار کوي. ده هند سفیر وای د افغانستان او هند په محور او د امریکا په ګډون کې د یو ائتلاف جوړیدل به خپلو چارواکو سره شریکوي. موږ به هغه څه په عمل کې پلی کوو چې په دې ناسته کې مو خبرې پرې وکړې. هڅه کوو دا موارد د هند حکومت په پروګرامونو کې ورزیات کړو. دا د هند او افغانستان څلورمه امنیتي ناسته ده چې د هند امنیتي او دفاعي خدماتو د انسټیټیوټ په همکارۍ ترسره کیږي. سولې ته د لاس موندلو لپاره د جګړې مدیریت ته اړتیا ده. ولسمشر وایي چې د هیواد ځواکونه باید لا یرغلیز عمل وکړي او دغه راز لا مجهز شي. د نوموړي په وینا دغه ځواکونه به هیڅ یوې برخې څخه شاتګ ونه کړي او د سولې هڅو سره سم د هیواد پوځیان باید چمتو وي. ولسمشر غنی او اجرایی رئیس عبدالله عبدالله پرون د کابینې یو شمیر وزیرانو سره په ګډه د ملي دفاع وزارت د سوق او ادارې په مرکز کې خبرې وکړې. ولسمشر غنی وایي د هیواد پوځیان د تیرو څلورو کلونو په پرتله اوس په ښه وضعیت کې دي او لا ښه سنبال شوي. د هغه په وینا اړتیا ده څو د هیواد پوځیان د ژمي په فصل کې یرغلیز حالت غوره کړي، په ځانګړي ډول د پولیسو او پوځیانو ځانګړي ځواکونه. باید او مشت قوی باشه که دشمن افغانستان همیشه در ترس نگاه داشته باشه و در حالت دفاعی نباشه، در حالت تروسی باشه که در تروس خود قوت خود نشان داده و انشالله تعالی زیادتر نشان. اردوی ما باید متحرک شد و پوستای ما باید به بیس های منظمه که ظرفیت تروس و تحرک داشته باشه انشالله تعالی بلد شود. ولسمشر غنی همدارنګه وایي چې د هیواد پوځیان به د نه کړي، په داسې حال کې چې له دې وړاندې د هیواد یو شمېر سیمو څخه مرکزي سیمو ته د افغان ځواکونو د شاتګ خبرونه خپره شوي وو. هیڅ نقطه افغانستان و امنیتي او دفاعي افغانستان تک نه دي. نقاط استراتیجیک خاصتا و نقاط استراتیجیک جنگ تعیین میکنه نه نقشه، چون دشمن وقتی که جای اهداف تغییر میده ولسمشر غنی همدارنګه د خپلو څرګندونو په دوام وایي چې هر ډول سوله نه غواړي او هغه به د اجرایي رئیس سره په ګډه د جنوا په نړیواله ناسته کې د حکومت په جدي موضوعاتو تمرکز وکړي. یک وضاحت کامل باید موجود باشه. سوله قید و شرط داره. ولی مطمئن باشیم که هیچ مذاکرات بدون قید و شرط. هر نوع سوله موجب پذیرش حکومت وحدت ملی و مردم افغانستان. تنها سلی که پایدار باشه و در منافع اولیای مملکت ما کنجونیده باشه او سال هر دفعه. ولسمشر غنی وایی که هم در سلی حدسی روان دی خو ورسره بیا پوزی چمتواله هم نیول شوه. ده هغه په باور هغه د قدرت لیگ یوازنی لار د رڼو ټاکنو ترسره کیدل دی او وایي چې هیڅ کوم بهرنی تپل شوی پروګرام شتون نه لري. په دغه ناسته کې عبدالله د امنیتي او دفاعي ځواکونو د تلفاتو په راکمېدو ټینګار وکړ.
د ولسمشر لخوا دغه نوی ګام یا نوی به نیول شوی دریز به پخوانی پوزی محمد رادمنیش سره وشر بو. مننه ښاغلی رادمنیش چې وخت مو راکړی. د ولسمشر دغه وروستیو څرګندونو ته په پام سره چې غواړي سولې ته د لاس موندلو لپاره جګړه مدیریت کړي، څه فکر کوئ چې د جګړې مدیریت به سولې ته څومره افغانستان؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام تاسو ته، سلام تاسو ټول ګرانو اوریدونکو او لیدونکو ته. تاسو ته بهتر معلومه ده چې ډیر لورای ښکاري چې د موږ ملي اردو او ملي امنیتي ځواکونه څه شي ته ضرورت لري. موږ کله کولای شو چې په ډیر امکاناتو باندې یرغلیز فعالیت وکړو؟ کله چې موږ خ هوایی قواوې، خ تانکونه، خ زری پوشونه، محاربی ماشینونه، توپونه او نور هغه امکانات چې اوس یو ناقص قل اردو د امریکایانو په افغانستان کې لري او ټول منطقه او افغانستان لدین بیریږي. خو ولسمشر ټینګار وکړ چې دا به امنیتي ځواکونه لا مجهز کړي. دا رښتیا ده. زه د جناب رئیس جمهور ټول هغه مسائل چې ویلې زه په ډیر جرأت باندې وایم چې ډیر ښه خبرې دي، اما که عملي وشي. تاسو ته بهتره معلومه ده چې اوس منطقه شرق او غرب او داخل د افغانستان د آر اس نه بیریږي. د دې لپاره چې دوی ټول امکانات لري، اما موږ اته قل اردوګانې لرو په افغانستان کې. په دغه اته قل اردوګانې کې دا د موږ افغانان چې په دنیا کې مشهور ده په غیرت، د دشمن په مقابل کې نشي کولای سي خپل ظرفیت په ښه توګه استعمال کړي. ولې دا اصلا انګیزه څه شی ده؟ انګیزه هغسې یو شی ده چې سړی په خپل امکاناتو باندې او په خپل پرسونل او خپل دشمن د محاکمه کولو کولای سي چې خپل وظیفه په ښه توګه سرته ورسوي. اوس همدغه دا چې په خوا به پر دې هم نیوکې کېدې چې امنیتي ځواکونه مو په دفاعي حالت کې دي او یرغلیز حالت کې نه دي، دوی نه شي کولای چې د جګړې پر مهال انګیزه ولري. او بل لامل یې دا و چې هغوی له تجهیزاتو، بشپړو تجهیزاتو برخمن نه دي. او تاسو هم یادونه وکړه چې له دغو کمو اسانتیاوو سره د هغوی تجهیزات نه بشپړیږي. وس موږ د نړیوالو هیوادونو مرستې هم لرو چې افغانستان تر ټولو مهم دوه تړونونه د امنیتي برخه کې لري، بیا هم ولې دومره کموالي سره مخ دی او دومره اسانتیاوې چې باید امنیتي ځواکونه یا حداقل انګیزه ولري نه لري؟ موږ په ډیر اسانه توګه کولای شو چې په دغه مسایلو کې په ښه توګه او ډیر ښه قانې ځواب ووایو. که فساد نه وي، دا بودیجه سی امریکا مونږ ته راکړی، دا چیرته لګول سره؟ دا فساد د چا لخوا کیږي؟ دا فساد حتما د ملکی او نظامی مسؤلینو له طرفه نه، حتما په تیر وختونو کې اجرا شوی او اوس هم له ریښې نه نه دی ایستل شوی. مونږ اول کار باید سی په ډیر ښه توګه اجرا کړو، دا دی چې شفافیت رامنځته کړو او د فساد مخه ونیسو. چې دا ټول بودیجې چې دی په هغسې مسایلو، په هغسې تجهیزاتو کې ولګول شي چې موږ پکې نیازمند یو، ضرورت لرو ورته. موږ اوس هیلیکوپتر لرو، سوپر توکانو لرو او دوه یا درې یا څلور ترانسپورتي تیارې لرو، اما دا په افغانستان کې په دې لوی جغرافیا کې کافی نه دی. فکر کوئ چې حکومت څومره ژمن دی؟ سره دی چې تاسو یادونه وکړه چې همدغه فساد د خپله لوړپوړو مسؤلینو لخوا شوی او دوی پکې ښکیل دي، اوس څومره دوی ژمنتیا لري فساد پر وړاندې مبارزې ته او تر څنګ یې کومې مرستې چې کیږي پر وړاندې یې ارزونه او بیرته پوښتنه د نړیوالو لخوا نه کیږي؟ اوس خو سیګار ځینې معلومات وړاندې کړی ده، اما زه د خپل رئیس جمهور، خپل کابینې نه دا خواهش لرم سه بس دی. اوس ضرورت دا دی چې موږ
د صلح د پاره خپل مخالفینو سره د قانون اساسي سره سم خبرې وکړو. ولې اوس خلیلزاد راغلی دی؟ ولې اوس امریکا د افغانستان په مورد کې د سولې په مورد مخالفینو سره خبرې کوي او موږ هم ورته انتظار یو چې څه رقم نتیجه ورکوي؟ موږ باید خپل مخالفینو ته ووایو چې قانون اساسي دا دی، د مدنیت قانون دا دی، د ښځو حقوق دا دی او د موږ قدرت هم دا دی. موږ قدرت لرو چې په افغانستان کې د ټولو دښمنانو په مقابل کې په ښه توګه خپل ظرفیت استعمال کړو. که دښمن د قانون سره موږ سره همرازی یا همغږي یا په قدرت کې شریک نشي او د موږ قانون ونه مني، دا دی د موږ قدرت او دا قدرت کولی شي د دوی ځواب په ښه توګه ووایي. که قدرت ولرو، که تجهیزات ولرو، که خپل قطعات په ښه توګه مدیریت وکړو او فساد د منځه یوسو، زه په دې کې ډاډه یم چې په افغانستان کې سوله رامنځته کیږي. او اوس په افغانستان کې صلح رښتیا دی چې ډیر ضرور دی، اما کم صلح؟ هغه صلح چې د ښځو حقوق، د ځوانانو حقوق، د افغانستان اساسي قانون ټول په نظر کې ونیول شي. که دا په نظر کې ونه نیول شي، هغه صلح د موږ د خلکو او د موږ د قدرت او د موږ د دولت او وطن ته زهر دی. موږ باید په ښه توګه په ټولو مسایلو کې خبرې وکړو او په ډیر ښه توګه خپلې ټول هغه هلې ځلې چې غواړو چې موفقیت ته ورسیږي تنظیم او سازمان. اوس په ډیره لنډه کې ووایه دا چې اوس د جګړې د مدیریت له لارې غوښتل کیږي چې سولې ته لاس وموندو، شونې ده؟ او څومره حکومت د دې ظرفیت لري څو د سولې مشري پر لاس واخلي او د همدغې جګړې له لارې څنګه چې طالبان د جګړې په ډګرونو کې خپلو بریدونو ته زور ورکوي، حکومت یې هم د همدغې یرغلیز عمل سره وشي کړی چې هغوی ته ماته ورکړي د سولې لاره هغوی ته اړ امنیتی او دفاعی ځواکونو ته وایم چې تاسې قدرت د تاسې په دغه کې نغښتی دی چې باید د خپل وطن نه دفاع وکړي. د خپل وطن نه دفاع کول د تجهیزاتو په وسیله کیږي. وزیر دفاع لوی درسیز، وزیر داخله، رئیس عمومي امنیت باید د امریکایانو نه وغواړي چې دوی ته ښه تجهیزات په لاس ورکړي، چې وکولی شي چې په ټول امکانات او انګیزه باندې د خپل وطن نه دفاع وکړي. ولې یو قول اردو د امریکایانو دلته کولی شي چې هر ساحه د افغانستان تر تاثیر لاندې ونیسي او موږ اته قول اردوګانې لرو او ټول ډیر ښه بچیان دي، نه کولی شي د دې لپاره چې دوی هغه تجهیزات څه ضرورت دی چې په جنګ کې د دوی نه کار واخلو زموږ په لاس کې نه دی. پخوانی پوځي محمد ردمنیش له شتون ومننه کوربدن. د سولې عالی شورا افغانستان کې د سولې راوستلو لپاره د هر ډول هڅې هر کلی کوي. د دغه شورا مشر وایي هغه څه چې د افغانستان لپاره ارزښت لري سوله ده او توپیر نه کوي چې څوک سوله راولي. د سولې عالی شورا مشر محمد کریم خلیلي دغه راز نیوکه کوي چې د دغه شورا ولایتي څانګې د سولې لپاره هیڅ پروګرام نه لري. نوموړی خبرداری ورکوي هغوی به ګوښه کړي چې د خپل مسؤلیت تر سره وکړي نه غړي کوي، خو د سولې عالی شورا ولایتي څانګې دغه موضوع ردوي. د ټول هیواد په کچه دلته راټول شوي د سولې عالی شورا د ولایتي کمیټو په ناسته کې هغه کسان چې په ولایتونو او کلیو کې د سولې لپاره کار کوي، خو د دوی په کارونو نیوکې کیږي. د سولې عالی شورا مشر وایي که څه هم د دغه شوراګانو د نه ګټورتیا په اړه شکونه ردوي، خو د هیواد په یو شمېر برخو کې دغه شوراګانو نیمګړتیاوې هم مني. ښاغلی خلیلي د سولې عالی شورا په ولایتي کمیټو نیوکه کوي او وایي چې په تیر یو کال کې د دغه کمیټو هیڅ کوم عملي ګام نه دی پورته کړی. حدود یک سال است که با هم همکار هستیم، بلکه بیشتر. مکی طرحهایی از کمیته های ولایتی دریافت نکردم که یک راه حل را در همون ولایتشان چه در جهت تماس با مخالفین مسلح، چه در جهت کاهش جنگ داشته باشه. د سولې عالی شورا خبرداری ورکوي چې نور په دغه شوراګانو کې کمکاري د منلو وړ نه ده،
او هغه کسان چې ناغړی کوي او یا هم د خپل مسولیت په تر سره کولو کې کمزور عمل کوي ورسره به چلند وشي. خو په دغه ناسته کې ګډونوال دغه نیوکې نه مني او د خپلو لاسته راوړنو خبره کوي. موږ د ولایت په سطحه چې دا لکه د ملي امنیت ریاست ده، امنیه قمانداني ده، د ولایت مقام ده، د ښځو چارو ریاست، حج و اوقاف، د کلو د پراختیا ریاست او همداسې په کلیو کې د محلي شوراګانو، خلکو، ولسونو، علماو، ملا امامانو دې ټولو سره موږ ډېره ښه همغږي لرو. تا در حد توان ریاست دارالانشای کمیته صلح ولایتي دستاوردهایی داشته و این دستاوردها را خوب انعکاس داده به مرکز، طرحها و پیشنهاداتی در جهت چگونگی حل مسائل کلی صدر افغانستان و همینطور ارتباط به موضوع صلح ولایتی هرات و زون غرب طرحها و برنامه‌های داشته فرستاده. لدی سره ژمنه کوي چې د سولې خبرو پایل لپاره به لا ډېرې هڅې وکړي. که څه هم ویل کېږي چې د سولې خبرو په برخه کې د سولې عالي شورا څنډې ته شوې، خو ښکاري چې دغه شورا د سولې په برخه کې د وروستۍ هڅو په ځانګړي ډول د واشنګټن او مسکو له هڅو خوښ ښکاري. د سولې عالي شورا مشر وایي هر هغه هڅې چې په هېواد کې د سولې ټینګښت لامل شي ملاتړ یې کوي. از هر طریقې که سولې پیاده شود ما استقبال میکنیم. از طریق دولت این کار صورت بگیرد ما خیلی استقبال میکنیم و در کنارشان یا الله خود ما از آدرس و بستر شورای عالی صلح خواهیم گفت، نه اینکه ما به هیچ وقت نه. از طریق کشورهای همکار ایالات متحده امریکا که امروز در میدان آمده و خیلی خوشحال هستیم که توجه را به صلح کرده. د افغانستان د سولې لپاره د امریکا د بهرنۍ چارو وزارت ځانګړي استازي د افغانستان سولې په تړاو د سیمې یو شمېر هېوادونو سره د خبرو اترو په څنګ کې تر اوسه دوه ځلې په قطر کې د طالب استازو سره هم لیدلي. ټرمپ په افغانستان کې د امریکایي سرتیرو سره په خپلو وروستۍ څرګندونو کې ویل چې واشنګټن اوس مهال د افغانستان سولې په تړاو په جدي خبرو بوخت دی. د داعش ډلې خراسان څنګه افغانستان کې د خوندي ځالو د رامنځته کولو په هڅه کې ده؟ له دې کبله ناټو افغانستان کې پاتې کیږي څو دغه ډله په افغانستان کې خپل خلافت رامنځته نه کړي او تر څنګ یې طالبان او القاعده هم په دغه هیواد کې برلاسي نه شي. د ناټو عمومي منشي مني چې افغانستان کې د ناټو د 18 کلن شتون سربیره لا هم دغه هیواد کې امنیتي ننګونې شته دي. بل لور ته بیا یانس سټولټنبرګ ټینګار کوي چې سره له دې چې نړیوال ترهګر افغانستان کې فعال دي، خو اوس مهال خوندي ځالې نه لري. د ناټو پوځیانو یوه ډله د افغانستان امنیتي ځواکونو ملاتړ او د امنیتي وضعیت کنټرول لپاره فرا کې ځای پر ځای شوي. د فرا د سیمه ییزو مسؤلینو په وینا دغه راز د هیواد د ځانګړو ځواکونو په ګډون کابو 600 تازه دمي پوځیان خپلو تجهیزاتو سره فرا ته رسېدلي دي. د فرا والي به اجازه به ورنه کړي څو د فرا ښار سقوط وکړي او د هیواد دښمنانو او ترهګرو پر وړاندې به وجنګېږي. ورته مهال د فرا پوځي چارواکي هم وایي د دغه تازه دمو سرتیرو رسېدو سره به ترهګر خپل ځواک له لاسه ورکړي. فرا د امنیتي وضعیت کنټرول په خاطر باندې دوی به دلته موږ سره واوسي او هر کله چې دوی ته ضرورت پیدا شي دوی به د هوایي کومک انشاءالله زموږ د قطاعت سره کوي او هر ځای کې چې مخالفین د دولت او هغه څوک چې افغانستان ورانه د هغه مقابل کې به قاطعانه موږ جنګېږو. انشاءالله فرایي ولس نو تشویش نه کوي. انشاءالله او حرکتها و تحرک دشمن در هر جای باشه خونسا می سازه. با این نیروهای جدید و تازه دمی که برای ما به خیر رسیده انشاءالله می تانیم تغییر مثبت در ولایت فرا از نظر امنیت و ثبات به وجود بیاید. دشمن هغه دی چې بهتره دی چې در قطر له نور رسیدلی دی په حالت د فرار و او په کس کې و او اوس هم د دې قطر پر رسیدو سره خو بیخي خپل توان و تب بیا د لاسه ورکړي. هغه شرکتونه چې د خپلو ونډوالو په اړه ناسم معلومات ورکړي دغه وزارت په تور نوملړ کې به ورځای شي.
د کانو او پټرولیم وزارت خبرداري ورکوي چې دغه شرکتونو د کان تړون جواز به هم لغوه شي. د کانو او پټرولیم وزارت سرپرست وایي چې تر اوسه د کانونو دوه تړونونه یل منځه وړي. یو له دغه تړون کوونکو شرکتونو کې د جرګې یو استازی او بلکې یو سیاسي مشر هم ونډه لري. په وروستیو کې دغه وزارت د کانونو په تړونونو کې د روڼتیا ټینګښت لپاره کمپیوټري سیستم چمتو کړی. تر اوسه څه باندې 900 تړونونه دغه سیستم ته دننه شوي دي. پلان مایی است که ما گزارش از زیر منظم به ارگان های امنیتی مخصوصا به ریاست محترم امنیت ملی و به شورای امنیت میتیم تا اونا هم نظارت خود را داشته باشن و ببینن که آیا معلومات را که بر ما شرکت ها دادن معلومات درست است یا نیست. اگر ما به قضایای بارزی برخورد می کنیم که می بینیم که شرکت بر ما متاسفانه معلومات غلط دادن، نه تنها که لایسنس و جواز از ایناس پیشان گرفته میشه، در این زمانی در استسیان رفته میشن که دیگه هیچ وقت نمیتونن که تقاضای لایسنس یا جواز نو معدنکاری را از وزارت معدن بکنن. د تیرې شپې د زورورې زلزلې له کبله چې د ایران لویدیځې برخې یې ولړزولې، له 1500 زیات کسان ژوبلیدلې دي. د ایران د زلزل پوهنې مرکز دا زلزله 6.4 درجې ښیي او وایي مرکز یې له سر پل زهاب 12 کیلومتره او له قصر شیرین اتلس کیلومتره لرې و او ژوروالی یې هم 2 کیلومتره ښودلی دی. دا زلزله د ایران په کرمانشاه، ایلام او لرستان ولایتونو او د غراز، تبریز او ارومیه خارونو او د عراق پلازمینه بغداد کې هم احساس شوی. د ایران هم دغه برخه کې د تیر کال د زلزلې په ترڅ کې له 400 زیاتو کسانو ژوند وبایله او 2000 نور یې ژوبل شول. خبرنامو په همدې ځای پای ته ورسېدل. ملتیا مو نړۍ مننه. تل پاتې دي وي هیواد مې.